ځکه دنیا کې مصیبت راتلل په دنیا کې مشکلات او ستړي راتلل دا د انسان د پاره د الله تعالی د محبت علامه بلل کیږي. خو په دې سره الله تعالی د انسان د صبر امتحان اخی. ما مخکې درته ویل چې صبر څه ته وایي. صبر دې ته وایي چې د انسان د مزاج او خبره خلاف سي، د هغې خبرې په ذریعه باندې د انسان پر نفس باندې ډیر بوج راسي، د هغې خبرې په ذریعه سره انسان په یو تکلیف کې مبتلا سي، لیکن انسان خپله ژبه هم قابو کړي، په ژبه سره د الله تعالی د دین خلاف خبره نه کوي، انسان خپل اندامونه هم قابو کړي، په اندامو سره د الله تعالی نه فرمانی نه کوي، نه او پر دې باندې حالاتو باندې انسان صبر وکړي، دې ته ویل کیږي صبر. او الله تعالی د دې بنده سره ډیر راضي کیږي. ګورې دا د الله تعالی فخه فیصله ده چې په دنیا کې کم چاته الله تعالی لوړ مقام ورکړي، د هغې حاسدین او حسد کوونکي او هغې ته تکلیف رسوونکي انسانان یو څه ډیریږي. ځکه دا قانون دی کلو ذی نعمت محسود، چې کم چاته الله تعالی نعمت درجه ورکړه د هغې سره به حسد خامخا کیږي. زموږ دا عقیده ده چې په ټوله انسانیت کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام غوندې درجه د چا سره نه وه، او په ټوله انسانیت کې د پیغمبر علیه السلام غوندې حاسدین هم د چا سره نه وه. چې څومره انسانانو د پیغمبر علیه السلام سره حسد و، چې څومره انسانانو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته تکلیفونه ورسول، او چې څومره انسانانو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته مشقتونه جوړ کړو، بل بنده ته د مځکې پر مخ دومره نه دي جوړ سوي. باقاعده به الله تعالی آیات ورته راستوي چې همیشه دا وایه و من شر حاسد اذا حسد، یا الله د حسد د حسد څخه پناه غواړم چې ما د حسد د حسد څخه خلاص کړه. حضرت عائشه مبارکه وایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام سبا ما پوښتنه کوله، پیغمبر علیه الصلاة والسلام به ما ته ویل اے عائشې د دین په حق له چې ما ته څومره تکلیفونه رسیدلی دي، د مځکې پر مخ نه نبی ته رسیدلی دي نه بل انسان ته رسیدلی دي. حضرت فاطمه الزهرا مبارکه وایي زما پر پلار باندې د دین په خاطر دومره مصیبتونه رالو، لو انها صبت علی الایام سرن لیالها، اغه مصیبتونه که پر دې ورځو راغلی وای دا ورځې به د تورې شپې په شکل بدل سوی وای، لیکن زما پلار د اغه مصیبتونو په ډیر ښه شکل مقابله وکړه او پر اغه مصیبتونو باندې صبر وکړ. نو زه په دنیا کې دا وایم پر نارینه باندې تکلیف راځي، ځکه د اغه امت د اغه نبی امت چې اغه نبی ټوله زندگی په تکلیفو کې تیره کړه، او پر زنانو باندې هم تکلیفونه راځي په کورو کې. د نارینه د پاره د تکلیف د حل یوازینۍ لار دا ده چې هغې تکلیف باندې صبر کول، بس برداشت کول. او چې کم چا تا ته کم قسم تکلیف در ورساوي، چې کله ته پر هغې باندې برداشت او صبر وکړې، نو ستا انتقام او ستا بدله د هغې تکلیف رسوونکي سه بیا الله تعالی اخلي. او که چیرې ته د دې تکلیف په مقابل کې په خپله دا نیت وکړې چې زه به بدله اخم، بیا الله تعالی تا او دی سره په حواله کوي. کله پای کې ته تکړه یې، کله پای کې دی تکړه یې، کله ته په ډېر مصیبت کې سي، کله دی په ډېر مصیبت کې سي. او زنانه باندې چې په کور کې کله تکلیف رالی، د هغې تکلیف حل خپل رب ته پیښول، ځکه د تکلیف راوستونکی رب دی، د هغې حل او خلاصون راوستونکی هم رب دی. د هغې تکلیف د حل په خاطر بل چاته نه ځغستل چې دلته پر دې ځای باندې ګرځې، په ما باندې کوډې سوي دي، په ما باندې جادو سوی دی. ما درته ویل کله عاملانو لزغلې، کله تعویزګرو له ورزغلې، او کله هندوانو له ورزغلې، کله عیسایانو له ورزغلې. او ډېر ځله چې انسان الله تعالی ته، الله تعالی انسان ته کم ایمان ورکړی دی، په ډېرو خبرو کې سړی دغه ایمانه صبر خلاص سي.